د اسیا نیوز قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو السلام علیکم. ایله دا چې روغ او جوړ به اوسئ. پام وکړئ د دې محالي او مهم خبر ته. د هیواد د شمال د دفاع لپاره د دوستم عطا محمد نور او محقق نوی پلان. د جنبش ګوند مشر او د افغانستان پخوانی لومړی مرستیال عبدالرشید دوستم د افغانستان په شمال او شمال ختیځ کې د طالبان د پرله پسې بریدونو مخنیوي لپاره د بلخ پخوانی والي عطا محمد نور د وړاندیز هرکلی کړی ده. عطا محمد نور 2 ورځې وړاندې په خپل فیسبوک پاڼه کې لیکلي چې اړتیا ده د مارشال دوستم او محمد محقق په همغږۍ د یو روښانه سیاست پر بنسټ په حکومتي چوکاټ کې د هیواد د دفاع لپاره ګامونه پورته شي. په ورته مهال د وحدت اسلامي ګوند مشر محمد محقق ویلي دي چې دغه طرح پلي کول به د حکومت له حکم سره سم د اجرا وړ وي. په وروستیو کې د شمال په ګډون د افغانستان په بیلابیلو ولایتونو کې جګړې زور اخیستی او طالبان په پرله پسې ډول ولسوالۍ نیسي. عطا محمد نور ادعا کړې چې د حکومت د نوي سیاست پر بنسټ هغه لرې پرتې ولسوالۍ چې اکمالات ورته سختي خالي کوي. خو ښاغلی نور زیاتوي چې نور وایي چې دغه کار به د سیمه ییزو قومندانانو په مشورې ترسره شي. هغه همداراز ویلي واله ده چې د مارشال دوستم او محمد محقق سره په مشورو همغږۍ د یو روښانه سیاست پر بنسټ د خپلې خاورې دفاع وکړي. د نور یو سلاکار مرتضی جلالی بی بی سی ته ویلي دي چې د یو اجماع رامنځته کول د اړتیا له مخې مطرح و، خو د ده په وینا دا کار تر اوسه د یو طرحې په چوکاټ کې ده. نوموړي وایي موږ د یو نوي قدرت د رامنځته کولو پلوي نه یو، نو له همدې امله د مارشال دوستم او استاد محقق په مشورو د خپلو خلکو د یوځای کولو لپاره هلې ځلې کوو. بل خوا مارشال عبدالرشید دوستم چې په وروستیو ورځو کې د شمال په جګړو کې ډیر لیدل شوی ده، د ښاغلي نور له طرحې څخه هرکلی کړی ده. دوستم ته نږدې کس عنایت بابر فرهمند بی بی سی ته وویل تر اوسه د نور د لیکنې په تړاو کوم رسمي ګام نه دی اخیستل شوی، خو مارشال دوستم د دې اقداماتو هرکلی کوي. ښاغلی فرهمند وایي چې د پوځي تجربو ترڅنګ د سیاسي رهبرانو ګډ جوړښت کولی شي د سیمه ییزو ځواکونو په شمال کې د خلکو سره ګټور تمام شي. جنبش د ګوند ویان احسان نیورو بی بی سی ته ویلي دي زموږ ټینګار به همدا وي چې مارشال دوستم په خپل ټول توان سره د امنیتي ځواکونو سره په همغږۍ عملیات پر مخ یوسي. افغانستان د وحدت ګوند مشر او د ولسمشر سلاکار محمد محقق بی بی سی ته ویلي د جګړې لپاره د خلکو یوځای کول او د مخالفینو په وړاندې ودرول نوې خبره نه ده. که د په ټکو له وړاندې په هزاره جاتو د شمال په ځینو سیمو کې خلک د حکومت سره په همغږۍ د افغان ځواکونو ترڅنګ جنګېدلي. محقق وایي د دغې طرحې پلي کول به د حکومت د هوکړې په مشروط وي. محقق همداراز بی بی سی سره په ځانګړې مرکه کې وویل چې دا مهال یې کابل 10,000 ټوپکوال د هیواد په شمال کې فعال کړي چې ځینې د حکومتي ځواکونو په چوکاټ کې ښکېلي دي او ځینو نور یې د اړتیا پر مهال د جګړو ډګرونو ته وردانګي. افغان حکومت په دې تړاو تر اوسه ښکاره څه نه دي ویلي، خو ښکاري چې افغان ځواکونو ترڅنګ د بانفوذه سیاسي او جهادي څیرو له درېدلو سره چندانې مخالفت هم نه لري. بلخوا طالبان په رسمي توګه تاییده کړې ده چې د سرپل ولایت د سنچارک ولسوالۍ په بشپړه توګه نیولې. د طالبان ویاند قاری یوسف احمدي وایي چې د یادې ولسوالۍ له مرکز او شاوخوا ټول نظامي تاسیسات څخه ځینو دولتي ځواکونو شاتګ کړی او په لسګونه توګه نور له طالبانو سره یوځای شوي دي. احمدي وایي چې دا مهال یاده ولسوالۍ په بشپړه توګه دوی په کنټرول کې راغلې ده. تېره ورځ د یاد ولایت د ولایتي شورا غړي حسین مجاهد زاده رسنوي ته ویلي چې حکومتي عسکر مازدیګر مهال شبوکن کلي ته پر شا شوي دي. طالبانو بیا په تېره ورځ د یادې ولسوالۍ اړوند د پرشقان سیمه له دولتي عسکرو تصفیه کړې وه او ځانونه یې د سنچارک ولسوالۍ په اطرافو تګزار ښارګوټي ته رسولي وو. تر دې وړاندې طالبانو د یاد ولایت د سیاد او سوزمه قلعه ولسوالۍ نیولې وه. دا مهال د دغه ولایت د ګوسفندي ولسوالۍ د سقوط خبره هم کیږي، خو لا هم په رسمي توګه تایید شوې نه ده. د اسیا نیوز قدرمنو لیدونکو مننه چې تر دې دمه وئ راسره. دا د اسیا نیوز امتحاني خپرونې دي. هیله ده خپل نظر راڅخه ونه سپموئ. مننه.